أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنبئ سنو 2020 کے جے کے بیٹے تا یوزبل شنو ملشو یوزنا نو یو مشوا زنا نو چو اغه شیلا او د ماشو منو چو منو رنما اغه دری د شیلا لا چری جاوید اغه د دې د رغه د بل نو کول چیر دا چې دې د سکر په وجمان یې یا څنګه څه دې دې اغه باندې ایک پیر شروع شو از بزاب دا ان پیر دوران کې بیا اغه غل او اغه یو رتبو او بیان واکو په عدالت کې 104 چکما دا دور او دا مسیج دا دا محمد عرفان جدون محمد عرفان اقبال جدون چدین دا دا سوزاول پدی وجہ مانی چندی سر ناجائز تعلقات آگے پدی دا دی پیننگ رائے وان سلا او مکمہ بی باکر دا رجسٹر شوا رجسٹر کے دو نفس آگے مانی بی پیو سیب چندی زاہد اللہ سے ایکشن وان رستا او آگا دوران ایدو چی منظم دہتاری یا عمل کی راشی دا منظم اونی شو آگے لکھ تکنے تشکیل شو منظم اونی